حاجی بس اختر منځ وشو او خطبه مو جو هر څو شو مبارک شه مبارک شه لکه عيد مبارک عيد مبارک هر جدو جدو عيد مبارک عيد مبارک علا کسابه دا کساب روان کې جوړه دا روانه کې دا خیر وروه اختر مبارک هر ما ټول مسافر ته دا سلام قبولات کې دي کا جاپان کې دي کا امریکا کې بارابو کې بارابو کې ټول ته ته هم برک شکر رب نواز هر ما السلام علیکم عيد مبارک هر مبارک هر هر میاسه عيد مبارک عيد مبارک سو کې ویني مولو سره ته ټول ته نعیم دا سپیشل چا دا چا دا خیر اسرار اختر مبارک خیر دی وی شو مبارک څنګه جاره دې اختر مبارک اختر مبارک ها مانا نسه عيد مبارک عيد مبارک بس اختر مون بو شو دغه د امام په کې ورو اختر دوم برک اختر مبارک اختر دغه د امام او خیر سره وکړه او الله پاک دې خپل عمر دې او دا چې دې موږ په کښه نه نه دې نه باندې کړې دې شو کړو او دې هغه نه باندې موږ په کښه خپل خپل قربونه او تاسو قربونه بو خو الله دې هم خپل عمر دې کې دې را لوي جام وا دې دې ماته دې شو کړو اوس کښه دې شاکر مګر دې تاسو سم ته دې سم وله او الله پاک دې کوچ بچا مګې دې خبرې کو به وځو تاسو په الله پاک بارونو کو او خیر سم سم کې وځه بچا یو څه خبرې وکړو بس مګر دې دې ګرمي نشتا دوی ته پاتې شي دا دې د اختر پشپر خپل کلی ته راوځي دا دې د اختر پشپر خپل کلی ولی وای چې زبه د اختر مبارک دې خامہ خاطر زم او په چې د اختر د مون نه پسته کله کوم ته زی کم کوم زبه د تنار ته دې قادر زم وې ته هر څو د جانان دې پښتو کې خبره ده زبه دې ګلاله دې خامہ خاطر زم سما او زبه محبت کې د نکړه خبرې نه منم زبه ستا په دې کې د ګلاب دونه دم سما د ټول مسافر او ټول مسلم خټکو دې کماله دې شعر ماما جی کو ڈپٹی جو کم آنند ماما کئی تو کمپیئرنگ کئی او د تکړه راپښی دا د کلی سره نه اخره ده تقریبا 25 کول مخ کې دې ځل کړو بیا او دا د افتار 3 دی ټول دنیا په دغه کړه دې نن دې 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 نو کې په څو باندې راځي او دا په څو باندې راځي او دا په بس منځو شو جی او ان شاء الله اوس بسودی خیر اسرا او کاسوب سره به خبره کو منځو شو سکه رضا ته عمر راشه اوس نه ګرځه خیر خیر وره ته عمر راشه اوس وګره جی بارا لا ګول ګورو اوس یاده اوس خیر وره عمر راشه
ها اوس ګورو دوباره له ګوډه لګېدلې دا خیر جی خیر عيد مبارک عيد مبارک څنګه یې سي خیر رفیقی خیر مبارک اختر مبارک عيد مبارک ټول ته ها بس دا له ګوډه دا ان شاء الله ګورو جی اوس کاسب سره خبره کو صحیح سره باندې اختر هر نعمت نعمت عيد مبارك عيد مبارك اختر مبارك منزلون اختر مبارك مظفرون او بس مون تو شو او زنده کی ګورو دا کا سوال سگی جلا کا اختر مبارک شه تو خو مسا غا زابو کلیر کو خیر مړه اختر مبارک شه دنیا په کوم ګټ کې کو شو زې مو تر په اختر مبارک تو سو کا سوال سو خبر وکا مو کرے مو ها تو نش کا شابه ګورو ګورو را په کو دو سین دم را دی ګورو ګورو ها عيد مبارک یا یا پکی خدا بلایر دا او او یا السلام علیکم ایم اوروز تر ګورون عزیزانو اختر مبارک شه وزر یو خطه کی ما پدی کلی کی مسریا اختر د اختر دلتا او سو ته یو لول یا مې کلی کلی زبر اے بشیرا اے ون لو په صابون دی وځو په مونږ دی او دا غوړی دی کیرا دا رسول خان ما بګیرالو رسول خان مختار مبارک شه تو مبارک شه ته مبارک شه رسول خان ما بګیر ها ته دا ونی سلام ته سم اورو خدا سی ځانی ته دی ګنا نو کوم دی کوم دی دی تاسو کوم ملګری مشترکه ها زارو سا تاسو دې ته بازار دغه کسان یو دا دوا دا دغه کسان دی ګوډه صحیح یو بس ها درې مونږ لمراګه کنه مونږ ته سورې درې اورې دې سره دا دې سره دې سره دې مسلم راغه چې سي دي هغه سي دي دا په دایې ټول ویډیو دی چې څوک بنات دی ها بس ټول ته مو در په ډیډر دا سلام او اختر مبارک ان شاء الله بل نوې کلیپ سره به زیریجو الله حافظ الله پامون